حدیث مبارک کې راځي په تله د میزان کې د ټولو نه درون سیس چې دی چې تله د نیکو به درنی هغه نبی علیه السلام فرمایي هغه بهترین اخلاق دا به تله درنی تله وی ډېر کرته چې د یو سړي اخلاق ښکلي دی به د تهجد والا مرتبه ومومي بل سړی به ټوله شپه تهجد کوي او د ده به اخلاق ښکلي الله ښایسته اخلاقو والا له دومره درجه ورکوي چې د تهجد والا درجې ته یې رسوي نو درخواست مې دا دی ټول چې مخلوق سره ښه روابط او د رحم او د کرم معامله نو الله به په موږ ټولو رحم وکړي او که دلته رحم نه وي که نه نو د رحم خوبونه دي نه وي زه به سړی رسومه پته مې چې الله به راباندې رحم وکړي ته رحم وکړه چې الله په تا رحم وکړي